خونریزی روزافزون در افغانستان و مذاکرات بدون پیشرفت در دوحه. افغان حکومت د امنیت او سولې چارې څنګه پر مخ بیایي؟ سلامونه جوړ تازه آزاد جرګې ته ستړي مشئ. زه شازیه حیا یم. حاجی دین محمد معاون شورای عالی مصالحه ملی افغانستان، بانو شاگل رضایی نماینده مردم در ولسی جرگه، نورالحق علومی نماینده خاص رئیس جمهور در امور حکومتداری خوب در برابر نزدیک به 50 تن از اشتراک کننده ها قرار دارند که از گوشه و کنار افغانستان به این استودیوی ویژه رادیو تلویزیون ملی افغانستان به گونه مستقیم وصل هستند. ساختار برنامه ما با حفظ توصیه‌های وزارت صحت عامه به ویژه شستن مرتب دستان و فاصله اجتماعی مد نظر گرفته شده. جرگه آزاد را با پرسش از اشتراک کننده ها آغاز می کنیم و می بینیم که از کدام ولایت و کدام اشتراک کننده ما سوال دارند. خب به ولایت بامیان میریم و از آقای امین مشنویم. امین دانشیار، سلام بر شما، سلام بر مهمانان برنامه. همونطوری که در جریان هستین، قانون وجود نداره، شهرهای کشور همه به دست طالبان افتاده، جوانان ما هر روز بدون کدام جرم کشته میشه. ما نمیدانیم که ما به کی و کجا شکایت کنیم. اگر ما رعیت هستیم پس مسئول کیست؟ تشکر. خب یک سوال دیگر یا یک نظر دیگر را میشنویم. خوب است که یک نظر از کابل مرکز هم داشته باشیم. از خانم عزیزه صافی. اقل عزیزی صافی ناورو لوی خوا انورستانه هر روز د سولې په اړه چیغې وهي، لکه له بلې خوا په کورسونو او پوهنتونونو کې طالبان حملې کوي. موږ ولس په هیڅ نه پوهېږو چې په دې ملک څه روان دي. که تاسې مشران پوهېږئ موږ ته وایي چې آخر به څه کېږي. اغلی صاحبی ډیره زیاته مننه. دلته چارواکي سته چې ستاسو د درد او ستاسو د اندیشنو او پوښتنو ته ځواب ورکړي. اول میخوایم علومی صاحب از شما بشنویم. دانشیار صاحب سوال داشتن که رعیت به کجا برند و چی وضعیت هست؟ جای خوشبختی است که نمایندگان تمام ولایت افغانستان اینجا حضور دارن و نمایندگی میکنن از مردم شریف و نجیب افغانستان. اینجا درد مردم درد همه ماست. هر روز میبینیم اینجا نه پروسه صلح پیش میاد، پروسه جاری شدن خون به اصطلاح شهروندان بیگناه مردم افغانستان عروض پیشه. آدرس برای ما کس است که امروز در راست از این کشور قرار داره. آدرس برای کل مردم افغانستان است. این نمیگم چی سطح ولایت است، دولت است. اینجا رهبری کشور مسئولیت داره. اگر به اصطلاح به می شکل که ما امروز اعتماد کردیم در اینجا رئیس جمهوری اسلامی افغانستان داریم، این مسئولیت داره در تعیین کادرها، در رهبری. امروز فرزندای ما چی در نظام است چی خارج نظام است از بین میره. اینا را ایجاب میکنه که ما در اینجا اینجا سیاست ها را در نظر نگیریم، فقط منافع اولیای کشور را در نظر بگیریم و کوشش کنیم رهبری را در سطح ارگانایی که امروز اداره میکنند، چی امنیت، چی به اصطلاح امور دفاعی قطعات ما را، اینا کسایی باشند که واقعا از تجارب گسترده برخوردار باشند. رسیده سرباز افسر جان میته، اما در بالا میبینیم این درست هماهنگ نمیشه و رهبری که دانسته باشد تجارب جنگ داشته باشه نیست. ما کشور در حال جنگ هستیم. ضرور نیست که ما امروز اولاد از این وطن به نام از این که به اصطلاح چنین و چنان از دخانه بشانم. ما خوبترین افسرها را، خوبترین جنرالا را، خوبترین کسا را امروز در خانه شاندیم، زیر از که اصلاحات میاریم. جوانای ما یقین دارم ام انرژی و توانمندی را داره، ایجاب میکنه که جوانای دیروز در پشتشان باشه، از تجارب از اینا، از مشوره از اینا استفاده. ضرور نیست که امروز افسر ما ایوازه که در جبهه بجنگه در خانه باشه و در زیر لیاف به اصطلاح جان خود دست بده. مشکل در خود حکومت و مطلق پیش ما آدرس دولت افغانستان است، حکومت افغانستان است، رهبری نیروهای امنیتی،
قطعات دفاعی ماست و نیروهای کشفی و استخباراتی ماست که ناتوانی‌های وسیع خود در این جاری شدن خونی که امروز در افغانستان چی در کابل است چی در ولایت است از خود تبارز دارند. بله بسیار زیاد تشکر. عجیز صاحب کابل دغه اغلی بیخي په ژړا اسوله لباسه چې دغه باد وضعیت نه پتنګ راغلی ده او دا په دې اندېښنه کې ده چې آخر به ځتې نور څه کیږي سوله څه سوه د افغانستان مسله د یو چا دغه هم نه ده چې وایي چې یاره دا فلاني سړي پورې مربوطه ده او داسې هم نه ده چې اکثره د مسایلو نه خبر نه یو. موږ د مسایلو نه خبر یو او د سولې هیئت تللی دی هلته اول تاسې وکته په جوړېدو باندې مشکلاتو بیا چې هلته تللی دي په خپل منځ کې په دې موضوع باندې سره بحث شروع شوی دی چې جعفري فقه او حنفي فقه کوم د حل د مسایلو په څه شي باندې وکېږي او بیا بله موضوع دا راخیسته چې د بنیاد د مذاکرې به آیا د امریکا او د طالبانو منځ کې صلح چې هغوی منځ کې دغه شوی دی اګریمنټ شوی دی او یا دا به مثلا دا وي چې لویه جرګې کې چې کوم فیصله شوې ده او یا هم دلته د نورو دغو باندې په هر صورت موږ هم د دغه خپل خور سره همغږي یو چې افغانستان کې یو لنډه لار پکار ده داسې لار پکار ده چې دا موږ او طالبان چې دواړه د افغانستان خلک دي دا سره په یو ټغر باندې کینو او سره خپله خبره وکړو بغیر دې نه چې دومره ټیمونه مې او هغه په داسې وړو وړو خبرو باندې دومره وخت تېر کړي میاشتې پرې تېرې سي لنډه خبره وسي چې د موږ او دوی سره مذاکرې ته تیار یو دغه خبره چې یو د بل ګریوان هم نیولی دی د دې دا لاسونه د ګریوان نه لرې کوو په یو ټغر باندې کینو او خپلې ستونزې سره حل کوو دغې خبرې دپاره ضرورت دی او دا د افغانستان نه تللی ټیم دا دې هم واوري طالبان دې هم واوري چې په دغه رقم باندې چې وخت تیریږي وخت تیروي او دلته خلک مړه کېږي خلک په تکلیف کې دي لکه دې خور چې د پوهنتون خبره وکړه د نور هره ورځ په ټول افغانستان کې همدا حال دی همدا روان دی نو دې دپاره داسې لنډه خبره پکار ده او زر پکار ده چې یعنې یقیني خبره ده چې د طرفینو اخلاص په دې کې پکار دی چې هغوی دواړه که څه هم یو څوک د حکومت نماینده دی که څه هم یو څوک د طالب نماینده دی خو ولې خو د افغانستان خو دي خو چې د افغانستان دي نو دوی د افغانستان دردونه هم په نظر کې وساتي بغیر دې نه چې مثلا حکومت ورته څه هدایت ورکوي طالبانو ته څه هدایت ورکوي. د لنډه لارې خبره کوئ خو تاسې خو دغه د مصالحې شورا مرستیال یاستئ د همدغو خلکو سترګې اوس تاسو ته اوړي چې دغه لنډه لاره خو په خپل اثر نه رامنځته کېږي. زه به دا خبره وکړم چې نه د مصالحې شورا ته وګورئ او نه هم داسې نور افراد ته وګورئ دا خلک تللی دي دونه موږ تقاضا ده زر دې وکړي که نه کوي بیا به د افغانستان خلک بیا سره کښېني او خپله خبره به وکړي یعنې دوی اوس یو موقع ده چې دوی تللی دي په مشرۍ کې او هلته هغه خلک هم ناست دي د دې موقع نه د استفاده وشي او دا د افغانستان دپاره یو ښه چانس په دې دی چې د امریکایانو او طالبانو منځ کې د امریکایانو د وتلو خبره دغه دوی منځ کې فیصله شوې ده او د دې اوس یو موقع پیدا کېږي چې افغانان په خپلو کې کښېني بل څوک ورته اجنډا ورنه کړي او دوی په خپلو کې کښېني او دا خپله ستونزه خپله سره حل کړي او د دې دپاره د اوسنۍ موقع چې د لاسه ځي هغه اوسنی تاوان خو همدا دی چې موږ هر ورځ دلته مرګونه لرو دومره زیات مرګونه لرو چې هغه اقتصاد او صحت او دا خو هر څه د منځه لاړ دي تعلیم د منځه لاړ دی خو بلکې وینه دومره تویېږي چې د هغې دپاره پکار ده چې موږ زر یو لاره اختیار. تشکر حاجی صاحب. ببینیم که از کدام ولایت انتخاب شود. خب با ولایت فرا میریم و از بانو همیرا عظیمی میشنویم. شما بفرمایید. به نظر من نه دولت نه طالب صلح میخواهد به خاطر از اینکه اگر دولت در مذاکرات دوحه اشتراک کرده امروی طالبان به خاطر حفظ قدرتشان است و اگر طالبان خشونت ها را روز افزون زیاد کرده و خشونت زیاد شده به خاطر به اثبات رساندن اقتدارشان هست بناهن این وضعیت و این شرایط فعلی که در افغانستان روی مردم تعمیل شده و کدام جهت و کدام طرف روان است این مردم سرنوشت افغانستان به کجا هست مردم چی بکنند. بسیار زیاد تشکر. یو بله پوښتنه به واخلو پکتیا ته به لاړ سو له هغلې نورانۍ نه به واورو چې هغلې نورانۍ څه پوښتنه لري. نورانۍ همت پکتیا ولایت.
اغلی نورانی همت پکتیا ولایت هغه کونج کې د پردې په کونج کې تاسې یاستئ و اوس مهرباني وکړئ چې ماسک مو تړلی او تور ټیکری په سر لرئ. زه دا پوښتنه لرم، زه خو دا وایم چې حکومت د سولې په مدیریت کې ناکام شو، اوس نو جنگ واخلي، کیدای شي په جنگ کې طالبان ته شکست ورکړي. ډیره زیاته مننه. خب پیش از این که مهمانای گرامی به بحث ادامه بدن، میخوایم در این قسمت برنامه یک رایگیری داشته باشم از اشتراک کننده برنامه خود در مورد نظر بانو نورانی همت. خانم نورانی میگه که حکومت در پروسه صلح ناکام است و موفق نیست. اگر شما به این نظر هستین که حکومت موفق هست در این پروسه، پس کارت سبز بالا کنین. اگر به این نظر هستین که حکومت در پروسه صلح موفق نیست، کارتای سرختان بلند کنید. اغلی نورانی ویل چې حکومت د صلح په پروسه کې ناکام دی. که چیرې تاسې په دې اندی چې حکومت ناکام دی، سره کارتونه که چیرې په دې اندی چې حکومت په دې پروسه کې کامیاب دی او هڅې کوي، بیا خپل زرغون یا شنه کارتونه پورته کړئ. داسې ښه زه دلته ګورم، اجازه بدین که ما یک دفعه شمارشم کنم که نظرتان. خب اکثریت اشتراک کننده جرگه آزاد BBC کارتای سرخ خود را بلند کردند. د BBC د آزاد جرگه ډیری ګډونوال، ډیری لڅکې خو ټولو ګډونوالو سره کارتونه پورته کړي دي او دوی په دې اندی چې حکومت د صلح په پروسه کې ناکام دی. خب بانو رضایی میخوایم نظر شما را داشته باشم. شما دیدین که اینا همه شکایت دارن و میگن که حکومت در پروسه صلح و تا به حالی که امی قدر کوششی که کردن ناکام بوده. به تایید حرف خانم خواهر ما نورانی همت، من به این باور هستم که متاسفانه اقداماتی که در مسیر صلح توسط دولت افغانستان در نظر گرفته، اقدامات پیامد مثبت و یا حداقل نتیجه‌ای که برای مردم افغانستان قابل لمس باشه در پی نداشته. ما در حال مذاکرات را در دوحه پیش میبریم و یا مذاکرات صلح در حال در افغانستان جاری است که در کشور جوی خون جاری بوده و روزانه 10 نفر از افراد ملکی و نظامی در گوشه و کنار افغانستان به قربانی گرفته میشه. چیزی که مردم افغانستان انتظار داره و انتظار بر حق هست است که مدیریت صلح باید روند صلح طوری باید مدیریت شود که حداقل خشونت ها به حداقل برسه. اگر آتش بس به صورت عاجل و فوری اتفاق نمیفته، حداقل خشونت ها به صورت قابل ملاحظه کاهش پیدا کنه. ما در حال در بحث صلح به پیش میریم که شما حادثه در دانشگاه کابل اتفاق افتاد، جوانان زیاد به خون تپید، حادثه که اتفاق افتاد در مکرویان چهارم، حادثه که هفته قبل در کوثر دانش اتفاق افتاد، حادثه که در ولایت هلمند، در ولایت نیمروز، در خوست و در بغلان، در قندوز اتفاق میفته، حوادث روزمره که متاسفانه همه روزه از مردم افغانستان قربانی میگیره. این یک بخش گپه. بخش دیگه گپ سربازان زیادی در میدانهای جنگ همه روزه قربانی میته. از یک طرف بحث صلح روانه، از یک طرف شدت جنگ در افغانستان به صورت به پیشینه افزایش یافته. در این صورت مردم انتظار داره که تحول بسیار جدی و عمیق در روند صلح به وجود بیاید و یا حداقل ما پیشنهادم است که اگر ما روند صلح افغانستان را فعلا نمیخوایم بگوییم که کاملا ناکامه، بلکه مردم افغانستان هم هنوز هم طرفدار صلح و امیدوار هست که صلح نتیجه بده، ولی یک نگرانی برای مردم افغانستان هست که از یک طرف جنگ، از یک طرف صلح، این در تناقض قرار داره. دولت افغانستان در شرایط رسیده که باید یک بازنگری جدی روی روندها داشته باشه. خب ما میگیم که صلح یک ضرورت است. شما که در خانه ملت هستین و نماینده همین مردم هستین، وقتی که میگین که وضعیت همچنین است، آیا کوششی را کردین که یک روز از اینمی حکومت پرسان کنین که بابا این وضعیت که نتیجه نمیده بیاین با اجرای دیگر را در پیش بگیریم؟ خب ما میخوایم بله همه نهادهای دولت برخورد خیلی مسئولانه و جدی نداشته بوده در قبال قضیه یا حداقل نتوانسته، ولی پارلمان به سهم خود، شما دیروز شاهد بودین که پارلمان هفته قبلی فیصله کرد که آقای امرالله صالح به عنوان معاون اول ریاست جمهوری، آقای حمدالله محیب مشاور شورای امنیت و وزیر دفاع، وزیر داخله و ریاست عمومی امنیت ملی، رئیس عمومی امنیت ملی در مجلس فراخوانده شود و به سوالات نمایندگان و نگرانی‌های مردم افغانستان پاسخ بده. خب این که آقای امرالله صالح به عنوان معاون اول و آقای حمدالله محیب مشاور شورای امنیت اشتراک نکرد یک بحث قضیه. شما شاهد حضور هر سه مسئول
مسئول نهادهای امنیتی در پارلمان افغانستان بستان بودید. به نتیجه رسید؟ بحث نتیجه ملموسی گرچه در پی نداشت، اما چیزی را که پارلمان افغانستان میتونه انجام بده ایه که صدای مردم را به مسئولین مربوطه انعکاس بده و این صدا انعکاس داده شده. بله، یک نقطه را باید پارلمان افغانستان هم بپذیره. ما به حیث عضو پارلمان میخوایم یادآوری کنیم که در سیاست های کلی پارلمان افغانستان نقش جدی را متاسفانه نتونسته ایفا کنه و یا فرصت داده نشده. ما به این باور هستم که از یک طرف جنگ با تمام شدت روانه، از یک طرف صلح یک ضرورت بسیار جدی امروز مردم افغانستانه. در این شرایط چگونه صلح مدیریت شود، به کدام سمت باید پیش بریم؟ سوالاتی که دوستان قبل از ما مطرح کرد سوالات بسیار جدیه. واقعا این دغدغه ذهنی تک تک شهروندان افغانستان که از یک طرف جنگ با شدت تمام جریان داره، از یک طرف روند صلح بالاخره یک کشور به کدام سمت خواهد رفت، این کی باید پاسخ بده؟ پارلمان افغانستان، حکومت افغانستان، نهادهای حکومتی و دولتی افغانستان باید پاسخ بده و پاسخ ای در صورت امکان پذیر خواهد بود که ما فکر کنم یک بازنگری جدی و یا حداقل یک تحلیل عمیق‌تر از وضعیت صورت بگیره. تشکر. ولیمی صاحب، میخوایم در این قسمت نظر شما را داشته باشم. سوالا را شنیدین و اینا سوال دارند که حکومت ناکام مانده. تشکر. سوال را که اینا کردن دیدم که از طرف کل تایید میشه. صلح خواست مردم افغانستان است، نیاز است، نه تنها آرمان نیست. میخواین به این خواست خود برسه. بازم در این امر یک موضوع را باید در نظر بگیریم. این صلح ایجاب میکنه که اراده صلح موجود باشه. در مردم افغانستان اراده وجود داره. این اراده به کسایی که صلح را میخواه به مردم افغانستان یعنی تأمین کنه، این اراده در وجود از اینا باشه. اگر اراده داشتیم برای اراده اداره جور کنیم. من تا جایی که میبینم در اضافه از 10 سال در افغانستان همه اداراتی که جور شده به خاطر صلح و جز ضیاع وقت دیگه چیز نبوده. شورای عالی صلح یک مدت زمانه را کار کردن بدون که یک نتیجه مطلوب برسیم. فقط یک تعداد شخصیت‌های خوب در اونجا هم البته مصروف کار شدن، کدام نتیجه ندادن. و عالی هم که به اصطلاح میرسیم. ما خود منهمک به این ساختیم که در اینجا یک به اصطلاح شورای عالی مصالحه جور کنیم. بازم ببینیم که یک تعدادی آمدن تابال کار مطلوب خود در راستا شروع نکرده. امیست که با شما یک هیئت جرگه را روان کنید در بیرون. این صلح درست است که بود خارجی هم داره، بود داخلی. متاسفانه در افغانستان نه جنگ مردم افغانستان آغاز کرده، نه صلح مردم افغانستان آغاز کرده. هنوز هم کلید جنگ هم در دست ما نیست و کلید صلح هم در دست ما نیست. برای که صلح در افغانستان بیاید، ما خواست ما از دولت جمهوری اسلامی افغانستانی بود. اینجا شما پشت اجماع بین المللی میگردین، اجماع منطقوی میگردین، اما اصلا اجماع ملی فراموشتان شده. آیا اجماع ملی وجود نداره؟ عرض کنم براتون، درست است که ما توجه داشته باشیم در منطقه و جهان، چون اینا زی دخل هستند در مسائل ما. باید از اجماع ملی باشه، اجماع ملی به شکل واقعیتش. اینطور نباشه ما همیون به اصطلاح یرزم کردیم. یک تعداد ما میبینیم در داخل افغانستان شخصیت هستند، درست از شخصیت های با ارزش هستند، به اصطلاح نهاد هستند، اعضاب هستند. اینا هم در دولت هستند، هم اپوزیسیون هستند. هم براتون بگویم که تا دیروز که ما حکومت موازی میگفتیم، در حکومت موازی هم امین هستند. اصل مردم افغانستان به طاق نسیان گذاشته شده. نه در اینجا به اصطلاح به صورت کل همه مردم در نظر گرفته شده. یک تعداد شخصیت های مهم در داخل افغانستان است که همه مسائل ما را در گرو خود گرفتند. تیکه قوم، تیکه مذهب، تیکه جهاد، تیکه به اصطلاح جوان، تیکه قشر زنایی که در داخل افغانستان، تیکه محل نمیتونه شده. این همینطور که شما امروز از تمام 34 ولایت مردم خواستین، از اینا کس پرسان نمیکنه که شما کی هستین، به کی تعلق دارید. هر طرز فکر داشته باشند، از هر قومی که تعلق داشته باشه، به هر مذهبی که باشه، بگذارین که اینا سهم داشته باشند در پروسه صلح. سر نهادها نمیاد، سر کی میاد؟ ما توقع ما دولت جمهوری اسلامی افغانستان عبارت از این بود که ایجاب میکنه دولت مسئول است که صلح به مردم بیاره. ما با جناب رئیس به جمهور هم شاید همی گپ زده باشیم. شما لطفا امروز از هر کس که در مسائل افغانستان میفهمیم، چرا نتایج 2 جرگه صلح با شماست. نتایج به اصطلاح هر روز با اقشار مختلف جامعه شما میبینید. اینم قدر که تمام ولایت امروز ملاقات کرده با مردماش در خود ولایت و در داخل مرکز، فکر نمیکنم با برابر از این دوره هیچ کس به این شکل ملاقات نکرده. اینمی شخصیت هایی که حال در پیش روی ماست، اینا گپ دل مردم رساندن. برای ایجاب میکنه
شما تیت نکنین سر این و آن و دیگه که جرگه هیئت جور کردیم که حالا شورا جور کردیم، اینا دفع الوقت است، خود فریب دادن است، فقط تطمیع کردن یک 4 نفر است که باش صدایشان نبره. بهتر است که شما آدرس باید بفهمید که اگه آدرس طالب است با آدرس طالب میریم، اگه آدرس آیسای پاکستان است با آدرس آیسای پاکستان میریم. از دنیا استمداد میخوایم، خودت پیشو وزیر خارجه داری، شورای امنیت داری، برو برای ما مسلم دورای گذشته واره که صلح آمد، برین صلح برای مردم افغانستان بیارین. این رقم دفع الوقت است، فریب دادن است، مردم هم انتظار میکشه. شما ببینید 2 ماه تیر میشه تا بال طرز نشست خود در جرگه که مذاکره میکنه ما آذن انود هم شیشتیم. امیدوار هستم که شرایطی که امروز در دنیا تغییرات که آمده طور بیاید که بچه سکه و اندر در اینجا نباشه، همه را به یک چشم ببینن. توقع را از خود داشته باشیم، باعث مردم افغانستان، زحمت در افغانستان. توقع را از دنیا نداشته باشیم، هر قدر که با ما لطف کنند با جز منافع خود دیگه چیز اولویت نمیتن. تشکر اجي صاحب نیوه کې څنګه تاسو ته راځي سوالي او د سولې د کلی خبره هم سره چې د باس په دوام کې بل تاسو پښتو چې د سولې کلی د چا په جیب کې ده. اوس به یو دوه پوښتنې زرا واخلم. شما بیننده و شنونده جرگه آزاد برنامه مشترک BBC و رادیو تلویزیون ملی افغانستان هستید. دوام جرگه آزاد BBC. خب به ولایت هرات میریم و از عبدالرحمن مولوی زاده مشنویم. سلام و وقت شما بخیر. طول تا سلام وایم بلوبی صاحب او حاجی صاحب او وکیل صاحب او طول وزیرین سلام وایم او پختن لروم. سوال اصلی میست که با تغییر آمدن که سیاست خارجی ریاست جمهوری آمریکا که تغییر آمده، آقای ترامپ جایش آقای بایدن گرفته، با در نظر داشته که افغانستان متحد سیاسی آمریکا هست و از طرف بدون شک که گرچه اصول سیاسی و استراتژی آمریکا تغییر نمیکنه، اما معمولا دموکرات ها بیشتر سیستم نرمتری دارن در امورات کاری خود. شما دیدین که آقای ترامپ یک شبه با یک نماینده پختکار خود که آقای خلیلزاد هست یک شبه توافقنامه صلح امضا کردن و باعث شد که 5000 طالب تروریست از زندان‌ها بیرون باشه و امروز باعث خرابی ملت افغانستان برای یک بار دیگه بشه و دولت هم فقط پایش ناخوانده امضا کرد. چی رقم یا چی نوع مدیریت را پیش بینی میکنین که بایدن در قبال صلح افغانستان داشته باشه؟ شما دیدین که در 2009 بایدن موافق نبود، وقتی که معاون باراک اوباما بود موافق نبود که اینقدر نیروهای امریکایی در افغانستان باشه. و حرف آخری هم بگم اینه که هر سه بزرگواری که تشریف دارن نماینده دولت هستن، اگر نماینده حکومت نیستن باید به وضع دولت که هر سه قوا اینجا هستن جواب بدن برای مردم. اینا هم مثل دیگه دوستا گله نکنن، جوابای واضح بدن که مردم افغانستان دلجمع شوند که اینا چی پیشنهاد دارن و چی مسائل در نظر دارن. ډیر زیات مننه. هلمند ته بم لاړ سو او معلم صاحب نصیر احمد نه به واورو. معلم صاحب چې خړه لونګۍ مو په سر کړې، تاسو مهرباني وکړئ. زما خپل په نظر دا دی چې د افغانستان صلح د خارجيانو په لاس کې ده، د افریقایانو په لاس کې ده، دا نه د طالب په لاس کې ده، نه د حکومت په لاس کې ده. ځکه د حکومت په لاس کې نه ده چې د طالب راولاړېږي د امریکا سره هوکړه کوي او د دولت راولاړېږي د امریکا سره هوکړه کوي، د امریکا پر لار د طالبانو سره د جنګ ته دوام ورکوي، حکومت لا پر هغه ځای کې پاتې دي. دا یو لامل. بل لامل دا دی چې زموږ د افغانستان په حکومت کې د نن د شکیل خلک چې دي ټول دولت یو همغږي نه دي، سره یو متحد نه دي، یو د بل خبره نه سره هاوي، یو پر یو ځي بل پر بل ځي. نو زه وایم که ښه دا ده چې که چیرې د افغانستان ته دوی ته سوله راوړي یا د سولې په کس کې، نو موږ د خپل دغه مشرانو سره دغه هیله لرو، دغه ارزو لرو چې دوی خپل په مابینځ کې یو اتحاد راولي، یو اتفاق راولي. ډیره زیاته مننه. کور ودان مننه. کور ودان ستاسو خبره مو واورېده. دلته به میلمانه تاسو ته به جواب درکړي. حاجي صاحب دین محمد، مسئله سر انتخابات آمریکا آمد. شما خوشبین هستین با آمدن جو بایدن و چی فکر میکنین که چیزی در سیاست تغییر خواهد کرد؟ ببخشید نمی که
جو بایدن کامیاب شده یا ترامپ کامیاب میشد، ما باید سرزی فکر کنیم که فایدهش برای افغانستان چه خواهد بود. بله. پیشتر درباره جو بایدن میشنویدم که میخواد افغانستان رو با پاکستان بده. یک گپ بود. ترامپ هر روز میگفت که ما با یک اتم بم سر افغانستان استعمال میکنیم که بیخی مردم از بین ببرم. دیگه به اساس ما فکر میکنیم اگر جو بایدن یا ترامپ می باشه، اینا منافع امریکا را در نظر میگیرن، منافع خود در نظر میگیرن، با در روشنی زود دنیا تعامل میکنن. دیگه به او اساس اگر منافع زود دایی بود که در افغانستان از این خاطر که اینجا ایران است و روسیه است و چین است و دور پیشش ممالک اینجا هم قوتای اتمی است و هم قوتای استراتژیکی که تیل اینجا دیگه امکان داره که و طریقی را بگیرن که بازم در این منطقه باشن تا که نظر خود یا داشته باشن سر ممالکی که اونا را زیر نظر داشته باشن. دیگه به اساس ما خود ما دی تغییری و تبدیلیش کدام نه دلچسپی دارم و نچیز ما فکر میکنم که هر کیش که شد و غم است که ما سر افغان‌ها چه حال میه. اینمی از حالی که در وقت ترامپ که گفت ما میبریم قوای خود میکشم جنگ به او انداز است. حالا او که میه او هم درباره امریکا فکر خواهد کرد و درباره دی که ترامپ پالیسیش چطور از بین ببره دی باره فکر خواهد کرد. میگه ما فکر میکنم که بسیار کدام تغییر اساسی برای ما نخواهد آمد. تشکر. بانو رضایی، سوال در موردی شد که کلی صلح در دست کی است و یک اشتراک کننده ما گفتند که نه در دست دولت افغانستان است و نه هم در دست طالبان، در دست خارجی ها، مشخصا اشارهش به امریکا بود. البته یک گپ بسیار واضح است که جنگ افغانستان پیچیده بود، به همان اندازه که جنگ افغانستان یک پروسه طولانی و پیچیده بود، صلح افغانستان پروسه پیچیده. دقیقاً این صلاحیت تأمین صلح تنها به دست طالب و حکومت نخواهد باشه. طوری که شما در جریان هستین، ابعاد جنگ افغانستان بعد منطقوی داشت، بعد جهانی داشت. آغاز جنگ یا زمانی که نیروهای خارجی در افغانستان حضور یافت از حادثه 11 سپتامبر اتفاق افتاد. یعنی به این معنا که جنگ و صلح افغانستان به یک شکل گره خورده با ابعاد منطقوی که وجود داره و ابعاد جهانی که وجود داره. بحث تروریسم یک بحث بین المللی بود و به همین دلیل هم نیروهای خارجی در افغانستان حضور یافت. یا اگر ما ریشه های جنگ را در افغانستان برزیابی بگیریم، ریشه های حملات تروریستی و انتحاری که در طول 2 دهه گذشته در افغانستان اتفاق افتاده اگر در نظر بگیریم، ریشه های ازی واقعا دارای ابعاد منطقوی است. بنابراین وقتی که جنگ دارای بعد منطقوی و بین المللی باشه، شاید ما نتونیم خلاصه بسازیم صلح افغانستان را تنها به نشست بین الافغانی میان طالب و دولت. ولی بله، دو طرف قضیه در قضیه جنگ افغانستان فعلا همی دو طرف به نام دولت و طالب وجود داره. اما چیزی که مهمه، من میخوایم به این نقطه اشاره کنم. سوالاتی وجود داشت که همصدایی در حکومت وجود نداره. متاسفانه یک واقعیت، نهادهای دولتی و حکومتی افغانستان، شخصیت‌های تاثیرگذار و احزاب سیاسی نتانسته که یک خط مشی بسیار جدی و اساسی را در مورد صلح افغانستان ترسیم کنه، در حالی که مردم افغانستان منتظره. این یک واقعیت که باید پذیرفته شود. بحث دیگه ایه که صلح در افغانستان یک نیازه، همه مردم افغانستان همواره گفته. ولی آیا با تحولاتی که در 2 ماه گذشته اتفاق افتاده اراده برای صلح وجود داره یا نداره؟ این سوالیه که من دقیقاً پیشتر می‌خواستم به می بپردازم که ما بعد از 2 ماه از حضور، نزدیک به 2 ماه از حضور هیئت جمهوری اسلامی افغانستان در قطر و آغاز مذاکرات بین الافغانی و تداوم کشتارها، افزایش خشونت‌ها، بعد از 2 ماه ما فکر کنم ما در یک مرحله رسیدیم که پارلمان افغانستان، نهادهای حکومتی و دولتی، در مجموع قوای حکومت افغانستان که مسئول و پاسخگو در برابر ملت افغانستان باید باشه، اینا باید بیاین یک تحلیل عمیق و همه‌جانبه از وضعیت صورت بگیره. سر از هیچ شکی وجود نداره که هیچ کس نمیخواد که جنازه فرزندان جوانی مملکت هر روز روی دستان مادران قد خمیده مملکت بیفته. صلح ضرورته. اما آیا بعد از 2 ماه از وضعیتی که تحلیل صورت میگیره، بعد از افزایش کشتارها، ضرورت به این هست که ما به صورت همه جانبه جنگ افغانستان را یک بار دیگر تحلیل کنیم و تحلیلی که در درون نهادهای دولتی افغانستان در تشریک مسائل با مردم اتفاق میفته، این تحلیل با جامعه جهانی باید شریک ساخته شود، با کشورهای منطقه شریک ساخته شود، خواست مردم افغانستان به صورت کلیدی و اساسی روشن باشد. بله، بسیار زیاد تشکر.
علومی صاحب، حال با آمدن بایدن من حیث رئیس جمهور آمریکا فکر میکنم تا اندازه سوالای در ذهن مردم افغانستان است که در سیاست و همچنان در قبال صلح افغانستان سیاست وی چی خواهد بود و چی تغییر خواهد آمد. نظر شما چی است؟ تشکر. پیشتر هم دوستا یاد کردک با آمدن بایدن و رفتن ترامپ چیزی که مهم است که استراتژی امنیت ملی امریکا تغییر نمیخواد. اونجا سیستم است. اشخاص افراد تنها در یک مقطع زمان در مسائل تکتیکی ممکن است که اینا سهم داشته باشند، در مسائل استراتژیکی نیست. امنیت ملی امریکا چی داره که ایجاب کنه؟ امو است. البته در مسائل صلح آله که با توافقنامه‌ای که امضا شده که قوت‌های ایالات متحده امریکا برای و به اصطلاح کاهش بیافته و در عین زمان در اینجا چی تغییرات در صلح. یک چیز براتون اینجا عرض کردم میتونم که در شرایط فعلی که مذاکرات پیش میرفت، یک بخش مذاکرات صلح کامپاین انتخاباتی آقای ترامپ بود. این کامپاین به صفر ضرب شد. با تاثیرات از اینا را ما شما انتظار بکشیم که چی تاثیرات بالای امی جوانایی که امروز شیشتن در دوحه و نمایندگی از طالبان نمایندگی میکنن، اینا چی خواهد شد. در این مورد تا اندازه که شخصا من خودم فکرم شاید تغییرات در اینجا بیاید که تغییرات امیدوار هستم به نفع صلح باشه. اما طور که دوستای ما یاد کرد طبعا اینا صلح را به چالش گرفتن. ما اونجا ششتیم برای صلح 2 ماه تیر میشه تا نمیفهمیم که یک طرز العمل نشست خود جور کنیم. آمدون وظیفه ما چی است؟ بایس افغانستان درست است که ما امروز اینجا در مقابل شما آمدیم، هم به نمایندگی از حزب خود میکنیم. درست است که ما با تیم دولت ساز تعهد داریم که به حکومتداری خوب امرایشان ما اینجا وظایف خود پیش بریم. اما حکومتداری خوب زمان وظایف پیش میشه که سر 4 نفره که نزدیک است کل مسائل افغانستان پیش نبر. شما که یک نماینده فوق‌العاده تان در ظرف 5 ماه ملاقات نکنین و توسط دیگه دوستایتان کارا را پیش بره، این نمایندگی به درد کس نمیخوره. ما به خاطر از اینکه تانسته باشیم ممد واقع شیم، نظام نمانیم که پایه‌اش ضعیف شود. ما یقین داریم ما از این نظام پشتیبانی میکنیم که نظام از بین نره. چرا اگه بود دایایی که امروز حکومت موقت است و امثالش پشت دروازه از این نظام شاید بگویم شخصیت‌های شیشته که به نفع مردم نیست. از او خاطر ما این نظام مجبور مکلف هستم کنه. اما این نظام باید چی کنه؟ پیشتر عرض کردم که اینجا اجماع بین‌المللی و اجماع منطقوی درست است. ما باید پشت اجماع ملی بگردیم. ما امروز در سطح ملی میبینیم حتی شاید در یک وزارتخانه 2 تا در یک راه نره. در یک ریاست جمهوری بزرگایی را که من دولت مردم میگم هنوز هم نتونستن نه دیدگاه خود نزدیک کنن نه عمل خود. ما در گذشته تجارب داریم. ما شخصا خودم 11 سال در لوی قندار وظیفه داشتم. مصالحه کردیم. مصالحه ملی را از موضع قوی مصالحه کردیم. از احترامی که به مردم کردیم مصالحه کردیم. هیچ وقت موضع ضعف از خود نشد. از یک دستی در اداره، از جایی که به صلاح سرباز و افسر و مامور و معلم شروع میشد تا ریاست جمهوری یک دست بود. اما مردم زمانی که فهمید که حرف ما حرف است، عمل ما عمل است، این به نفع به صلاح وطن نیست، یقین کامل دارم که اونم مردم بسیار حمایه واقعی خود کرد که ما تانستیم در اونجا وظیفه خود پیش سر شما میشه. شما نماینده امی دولت هستین، چرا تا به اینجا شما چی اقدامی نکردین؟ ما عرض کردم اقدام همی بود که حرفای خود رساندم که نه سر از این میشه نه سر از او. شخصا وظیفه رئیس جمهور است. رئیس جمهور اگر شما یقین دارین که رئیس جمهور منتخب است، وظیفه‌اش است که باید صلح برای مردم بیاره. وظیفه از رئیس جمهور میخوایم. رئیس جمهور تقسیم نکنه سر این و آن و دیگه و دیگه که هر کس خواستای خود در اینجا به اصطلاح بتونه سر مسائل افغانستان تعمیل کنه. پیش ما هم جواب دیست، باعث یک فرد پیش شما هم، پیش پارلمان هم جواب دیست. اما باز علومی صاحب گپ سری باز انتقاد در قسمتی می باشه که رئیس جمهور انحصارگرایی میکنه. نه، انحصارگرایی براتون بگویم اگر کارش نتیجه بده و کار اصولی را در مطابقت با قانون انجام بده، میرم پای خود پیش میکنم، پس میایم اینجا پارلمان افغانستان از بایی تصامیم نهایی اینا میگیره. اگر سوا ایجاب ازی میکرد که لوی جرگه به اصطلاح به خاطر پروسه صلح تا ایره دایر میکنم، حساب دیش درست باشه، شفاف باشه، هیچ کس نمیگه انحصاردهی میکنه. یا تو پختن نور هم اخلو فرق مولوی رحمت الله ډیر وخت لاس پورته کړی و مولوی صاحب نه به پوښتنه وکړو. تاسو مهرباني وکړئ مولوی صاحب دغه مایک روښانه کړئ. بفرمایید. بله، سلام خدمت تمام بیننده‌های عزیز و اشرفنده در برنامه.
من میخواست سوال داشته باشم از ارومی صاحب در رابطه با که ایجاد صلح یک وجیبه انسانی و خاتمه جنگ در افغانستان یک مسئولیت دینی و در عین حال نیاز اساسی ملت مسلمان افغانستان هستند. چرا دولت مبنای اساسی مذاکرات صلح برای مردم بیان نکردند که صلح مبناش بر چی هستند؟ صلحی که باید خشونت را کم میکردند، برعکس او اضافه کردند. آیا مبنای صلح برزی هست که روز به روز خشونت ها اضافه بشه و کشتار جوانان ما مشاهده بکنید؟ تشکر زنده باشید. در که علومی صاحب نماینده دولت هست نباید سوالات خود از خود بکنه بلکه پاسخ به سوالات ما بدهد، نه او از ما سوال بکنه، چون اون مسئول است و نمایندگی از ریاست جمهوری یا از اون نهاد خود کو میره، از طرف دولت هستن، باید به ما پاسخگو باشن چرا دولت مبنای اساسی صلح به مردم بیان نمیکنه. بله بسیار زیاد تشکر. یو بل پوښتنه بم واخلو فاریاب لاغل خالدین به پوښتنه کو چې تر شاید ډیرو کتابونو یو ښایسته الماری هم ده. بله سلام علیکم. سلام عرض ادب دارم خدمت میهمانان و بینندگان عزیز. حکومت چی میکند؟ هر روز ماتم ملی اعلام میکند، بیرق را نیمه بلند میکند و هر کس را، هر جوانی که ما در وطن عزیز میتیم او را تقویه میکند. سوال من اینجا است، این وضعیت تا به کی ادامه خواهد داشت؟ آیا هزاران سوال به جواب مردم را کی جواب خواهد داد؟ تشکر زنده باشین. حاجي صاحب بیا هم د خبرونه له پیل نه تر دې دمه پورې تر ډیره همدا پوښتنه کیږي او نیوکې هم د مصالحې شورا باندې دي چې دا وضعیت به تر څو دوام کوي، دا څه حال ده؟ ما خو په اول کې مې ویلي بیا هم وایم چې اول خو به زه دا واضح کوم چې لکه مخکې شازیه خوره ما نه پوښتنه کړې چې ته اوس معاون د مصالحې شورا یې که نه نوم یې راباندې ایښی دی، خو نه دفتر نه تشکیل نه کومه غونډه نه کوم مجلس د مشر سره د کشر سره دا نه دي شوي، نشته دي. خیر په هر صورت افغانستان دغه حالت دی برداشتوو به. او خبره دا ده چې سوال دا دی چې آیا دا موږ په کومه لار روان یو؟ بالاخره موږ سولې ته رسیږو که نه رسیږو؟ دا اوسنی وضعیت موږ سولې ته بیایي که نه بیایي؟ که وضعیت همداسې وي چې طالبان داسې فکر کوي چې موږ صلح کامیابي ترلاسه کړې ده او موږ د امریکا سره خبرې کړې دي، نو موږ د افغانستان حکومت ته هېڅ اهمیت نه ورکوو، موږ په زور افغانستان ته ننوځو، او یا هم که موږ همڅه کولی د مذاکراتو لاره هم دوی قانع کړه. همداسې د افغانستان حکومت ځان ټینګ کړی دی، هغه وایي چې زه 15 کاله خپل پوره کوم. نو دلته سوال دا دی چې خو خلک مړه کېږي او مرګ روان دی، او زه وایم چې خلک په دې کې دلچسپي نه لري چې په دغه طریقه باندې چې حتما د طالبانو حکومت راشي او هغه د په ګیرو باندې هغه د په مانځه دپاره جمعه په لارو کې پاټکونه واچوي، دا دې کې دلچسپي نه لري. د خلکو دلچسپي دا ده چې څنګه دلته قراري راشي، دا بچی مکتب ته تللی اوسي، دکان ته تللی اوسي، خپل کار کولی اوسي. همداسې د حکومت دې ته چې اشرف غني دې په سر کې وي، ډاکټر عبدالله دې په سر کې وي یا بل څوک دې په سر کې وي، دې کې هم د خلکو دلچسپي نشته. د خلکو دلچسپي دا ده چې ولې موږ نسو کولی موږ افغانان دغه چې دلته په دې نظام کې دي دلته اوسیږو، او هغه افغانان چې هغوی هلته په قطر کې ناست دي او مثلا جنګ کوي، دا خلک موږ ولې کېناستی نسو؟ څه شي موږ ایثار کړي؟ زه خو فکر کوم چې اول خو پکار ده چې موږ په خپل منځو کې اول دا مخکې د صلح مصالحې شورا خبره وسوه، تر اوسه ډاکټر عبدالله او ډاکټر اشرف غني په دې موضوع باندې سره یو اتفاق نه کوي سره. بیا همداسې دغه موږ هیات چې هلته تللی دی په وړو خبرو باندې سره نښتي دي، دا د ضرورت نه و. نو ښه خبره دا ده چې موږ په خپلو کې اقلا چې لکه که د دواړه طرفه دغه کړی دی، دا څه نومېږي، که موږ دا کار کړی چې مثلا دوه تعهد یا دوه حلفه وشوه، خو د هغې نه وروسته دا دواړه یو ځای شوه. دواړه چې یو ځای شو د څه لپاره یو ځای شو؟ دوی باید د وینې د تویېدو دپاره یو ځای شي او د دوی اولیت د وینې د تویېدو مخنیوی وي. د دې دپاره زما یقین دا دی چې طالبانو د امریکا سره خبرې وکړي، دا د افغانستان لوری، دا خلک دا ولس هم دا د امریکا سره خبرې وکړي چې امریکا ته څه غواړي. د یو خوا نه د هلته طالبانو سره خبرې کړي دي، بیا هلته تقسیم اوقات جوړ کړي چې په دې منځ کې به افغانان په خپلو کې کیني.
نو دغسې د دې دپاره یقیني چې سبا زموږ روابط د امریکا سره د پاکستان سره د ایران سره د روس او د نور هند او د چین دې سره په کومه طریقه او موږ په خپل منځ کې سره په دې دا به راته بهتره وي چې په خپل منځو کې کینو که دا کوم قوم ازبک دی هزاره دی تاجک دی او پشهی دی بلوچ دی دا کوم چې دی دغه د افغانستان خلک دي دا په خپل منځو کې کینو په دغه طالبان هم د دغه خلکو مربوط دي دمدو بچیان دي او دغه سره په دغه بنیاد کینو او بیا بالاخره دغه خبره دغه ځای ته ورسوو چې دا جنگ څنګه بندو او بیا بالاخره ستونزې به وي اختلاف نظر د ورونو په منځ کې وي په کور کې وي دا ستونزې د ټوپک په خوله باندې نه حل کوو دا ستونزې موږ سره په مجلس کې کینو او په دې باندې سره حل کوو دغه لار ده چې د امریکا سره موږ خپله خبره وکړو او طالبان هم دا فکر وکړي د افغانستان حکومت هم دا فکر وکړي چې دا وینې تویدل دا نه د دې حکومت بقا تضمین کولی شي او نه د طالبانو حتما راوستل تضمینولی شي تضمین نه کېږي ډېره زیاته مننه د آزاده جرګه د بی بي سي او ملي رادیو ټلویزیون ګډه خپرونه یوه بله پوښتنه به واخلو کونړ ته به لاړ سو او له ښاغلي صالح ظرفي نه به واورو دا نور ګډونوال هم لاسونه یې پورته کړي دي لاسونه دلته خوروي زه وینم زه هڅه کوم چې تاسو ته نوبت ورسیږي اوس به له صالح صاحب نه واورو چې پکول په سر کړی د صالح صاحب زما د درې واړه مېلمنو نه دغه پوښتنه ده که چېرته جنګ دوام وکړي او حکومت همداسې بې تفاوته وي ولس باید څه تصمیم ونیسي مهرباني مننه کورودن یوه بله پوښتنه به هم واخلو زر زه بیا به دلته هغه د موږ میلمانه دي دوی به ورته ځواب ورکړي دلته ټولو لاس پورته کړی ده ډېره ستونزمنه ده چې خو پکتیا ته به لاړ سو له کامران نه به واورو د سولې په تړاو بل یو نظر دا دی په حکومت کې داخل چې خپل په حکومت کې وایي د سولې مخالفت موجود دی غواړم له حاجي صاحب دین محمد نه هم دا خبره واورم چې واقعا په سولې د حکومت په داخل کې سولې لپاره واقعي اراده نشته او کوي ولې حکومت په دې نه توانېږي چې خلکو ته دا واقعي اراده ورسوي او بل وروستی زما نظر دا دی چې د طالبانو نه د پاکستان د نظامیانو ښکاره ملاتړ په اړه ولې موږ دولت دا توانایي نه لري چې نړۍ ته قناعت ورکړي او په هغوی باندې ډېره زیاته مننه غواړم دغه پوښتنه صالح صاحب له ستاسو درې واړو نه وکړله خو غواړم له اغلې رضایی صاحب نه زه واورم خانم رضایی صالح صاحب پرسان کردن که اگر نتیجه نتایی صلح چی؟ خب ما هنوز هم با توجه به اینکه همه مردم افغانستان خواهان صلح هست هنوز هم باورمندی به این داریم که اقدامات روی دست گرفته شود توسط حکومت افغانستان و همکاران بین المللی تا صلح به یک نتیجه برسه به خاطر از اینکه در جریان 20 سال گذشته ثابت ساخته شد که جنگ متاسفانه هیچ برنده نداشته و آنچه که باخته مردم افغانستان بوده بنابراین ما در این مرحله هنوز هم امیدوار به این هستیم که گام‌های در مسیر صلح برداشته شود ولی اگر بحث صلح به کلی ناکام شود و ناامید شویم از روند صلح باز در اون صورت دولت افغانستان نهادهای مسئول باید به اساس یک استراتژی بر اساس یک تحلیل دقیق از وضعیت منطقه و بر اساس یک تحلیل دقیق از امکانات و منابعی که در اختیار دارن تصمیم بعدی را در مشارکت با مردم بگیرن. بله بانو از ولایت دایکندی که حتی سر کارت سرخ نوشته کردند و تا حد اعتراض کردند که چرا از ولایت دایکندی ما نمیشنویم صدایشان آله بفرمایید بانو رنجبر کرتی سرخ زیبایی پوشیدین. بله سلام به شما و همچنان مهمانای برنامه. فیزا رنجبر هستم از دایکندی. البته ما سوال ما ای بود طوری که شما مشاهده میکنید در بین گروه طالبان هنوز به نمایندگی از طالبان ما در میز مذاکره این به نمایندگی از طالبان هیچ زنی ما ندیدیم که مثلا به نمایندگی طالبان آماده باشه و هنوز این نشانگری ای است که مثلا طالبان هنوز اما ذهنیت طالبان به ذهنیت همی است که مثلا چندین سال قبل ذهنیت طالبان بود. خب بانو رنجبر که چی هم ما نماینده طالبان در این بحث با خود نداریم که برتان جواب بدن اما تا به حالی که طالبایی که استدلال دارند و ما که به قطر رفتیم و امرایشان گپ زدیم اونا گفتند که فعلا بسیار زود است که ما یک نماینده یا یک خانم هم در هیئت خود داشته باشیم ظاهرا اینا همین دلیل برشان میگن. خب حالا از طالبان اینجا کسی نیست که بعد دیگه سوالایتان که مربوط به طالبان
طالبان میشه جواب بتن. که یو بله پوښتنه واخلو ښه به یې بلخ ته ځو او له ښاغلي ابوالحسن نه اورو. سلام به شما و سایر همکارای شما. آیا مردم ما به خاطر اینکه زنده بماند کدام راه دیگر غیر از صلح با طالبان وجود دارد یا خیر؟ بله تشکر سوالتان. دغه پوښتنه ښاغلي تاسو دواړو ته راجع کېږي. زه به اول نظر له علومي صاحب نه واخلم بیا به تاسې مور باندې تبصره وکړئ. علومي صاحب وایي که سوله رانغلله نو بیا به څه کوو؟ مننه کوم تاسو ښه مهرباني کوله. دا د دوه حالته دا حالات نه دي، یا سولې ته موږ رسیدی کولی سو یا داسې ده چې په دې کې پاتې کېږو. اصلا دا د ما خپل آدرس د ده نه په افغانستان کې جوړ کړو. ټوله ته موږ همیشه دا رقم وایو چې که کور جوړ نشي نور نه جوړوي، چې کور باید جوړ شي. کور باید یو آدرس ولري، یو زعامت ولري، یو لیدرشپ ولري. ټول اولس باید راتور شي. اوس چې راټول شي چې اوس موږ وایو چې دلته افغان دولت یا جمهوریت یا نظام د نظام د پیاوړي کولو پسې باید وګرځو. زموږ نظر دا دی چې ارومرو افغانان پخوا هم دا نظر درلود. کله چې دریوم دشمن پیدا کیږي په خپل منځ کې تو ډبره کېږدي. اوس وخت د ډبره ده کېږدی. که دا سړی ته موږ په حیث ولسمشر مې ټاکلی هغه ملا باید وتلو. د خپل شخصي د خپل ګروپي د خپل نور شیان ګټه نه تیر شو، د ملي په ګټه کو تا سړی راوړو. که د ده زړه غواړي یا زړه ونه غواړي دی راټول شو، یو رهبري یو زعامت انشاءالله سولې ته دا ده. تر پایه پورې موږ سولې ته نه رسېږو. دا ګاونډیان چې موږ لرو یوازې خدای دوی خلق کړی دی د موږ په دشمني کې. تر پایه پورې دا دشمني. اما موږ که د ده نه په افغانستان کې که رښتیا خپل د کور امنیت په خپله وساتو، ټول افغانان یوې کولی نشي چې موږ ته چپه وګوري. دا دنیا هم مجبوریږي چې افغانستان ته پاملرنه وکړي. دا رقم نه کېږي چې نورو ته د بهر نه راوړي په موږ باندې دلته هغه وګماري چې راځئ ده سره به کښېنه. سولې غواړو چې د ده حقوق د ټولو باید تامین شي، د ښځو، د ځوانانو، د بسلا، د جمهوریت، دا نور امتیازونه چې د دیموکراسي په نامه یا د ژبه په نامه یا د نورو په نامه چې دلته ازادي د بیان د موږ ته لاسته راوړی دا باید وساتو. که رانولو دا سوله که د مینې د راتویدلو په ګټه کې دي هېڅکله نه. انشاءالله ورحمن دا افغانان بالاخره یو موټی کېږي. موږ همیشه ټولو ته د یووالي غږ کلی ده چې راځئ. څوک ته؟ هغه کسان چې درک و احساس لري، هغه کسان چې د وطن بچیان دي. د پردو بچیان کولی نشي چې دلته په افغانستان باندې هغه چې دا یووالی راوړي. که یووالی راوړل انشاءالله نتیجه کې. یو بل پوښتنه د ما نه کوله چې ورور نه موږ دلته تاسې حقایق وایو، که په دولت کې یو که په دولت کې نه یو. حقایق وایو دا حالت دی. موږ خپل نظر څرګنده کړی دی، د منل ول نه دی. د همده خاطر دپاره وایم دلته په طور د مثال شورای عالی د مروغې جول یا مصالحه جوړ شوی دی. تر اوسه جوړ شوی دی، یوې لستې ورکړی دی رئیس جمهور، بلې نه مني تر اوسه. ټولو ته معلوم دی په موږ باندې خندا کوي. د هغه کسان چې اوس سولې په هغه کې په جرګه کې موږ ناست یو چې سولې کوو، د هغه شاته هم کسان ولاړ دي. هغه شاته هم چې دوی ته پالیسي ورکړي، هغوی ته سبق ورکړي. هېڅکله هغه نیت چې هغوی لري کوشش کوي چې خدای قسم په دې وطن کې یو حالت راشي چې یو ضعیف حکومت جوړ شي. ضعیفه حکومت هغه وخت پیاوړی کېږي چې ټول افغانان یو موټی شي ویل چې نه افغانستان غواړو، جمهوریت غواړو، اسلامیت غواړو، افغانیت غواړو، په خپل افغانانو موږ جوړوو. تاسو ته وایم چې موږ یو موټی یو. که یو موټی رانولل که یوې جلا بلې جوله نه کېږي انشاءالله کېږي. موږ ایلمن یو چې کېږي. د همده خاطر وایي حقایق تاسو ته وایم، نه ده چې پلوي کوو چې موږ په دولت کې وروره په دولت کې هغه هم حقایق مې ویل دي د منل ول نه دي. اکثریت چې ونه مني بیا د منل ول نه دي. بس سلامت اوسئ. یوه وروستۍ پوښتنه به ماجد صاحب واخلم. صالحه له نورستان نه له هغه صالحې چې لاس یې پورته کړی سپین ټیکری د په سر ده، مهرباني وکړه. سلام تاسو ته او ټولو ګډونوالو ته. ګرانې خورې د کومې ورځې نه چې د افغان دولت او د طالبانو ترمنځ د سولې مذاکرات پیل شوي د هماغې ورځې نه راهیسې دا جنګ نور هم پرمختګ کړي. دلته زما پوښتنه اوس دا ده ولې حکومت د ملګرو ملتونو څخه غوښتنه نه کوي چې په هغه ملکونو کې فشار راوړي چې هغوی له طالبانو څخه ملاتړ کوي؟ ډېره زیاته مننه حاجي صاحب. دا پوښتنه خو بیخي ذاتي تاسو ته راجع ده. زه خو به اول دا خبره وکړم چې
دلته یو ورور پوښتنه وکړه چې آیا د سولې نه په غیر بله لار شته که نشته. 40 ملکونه ګوره دلته راغلي وو، قواوې راغلي وو، جنګونه وشو، نو اوس موږ دا اورو چې وایي چې 10 ډلې دي او جنګ هم همغسې زیات شو. یعنې جنګ ختم نه شو، یعنې که په زور کې دی، په جنګ کې دی، نو په دغه د 40 ملکونو په راتګ کې به دا کار شوی و. ښه اوس بیا دلته دا خبره هم کېږي چې خیر نو دا بله لار شته که نشته، خیر څه کوو. زه وایم چې د افغانانو همیش دوی د جرګې د لارې نه دوی په خپلو کې سره ناست دي او خپلې هغه ستونزې چې ډېرې سختې وې هغه دوی حل کړي دي. نو دې دپاره اوس همدغه وخت راغلی دی چې موږ لکه څنګه چې نورو دوستانو وویلې چې دا د ولس خلک دا دې کې که سیاسیون دي، که حتی که نظامی خلک دي، که دولت کې ناس خلک دي، دوی هم د افغانستان خلک دي. زه دې پسې کې دا وایم چې یوازې طالبان دا نه وایي چې موږ دوی سره خبرې نه کوو، دا خو د افغانستان خلک خو دې یو برخه خو ده که نه، څنګه کوي دا نادیده نیسي او همداسې بیا دغه سیاسیون او دغه د ولس خلک، دا مدني ټولنې، ښځې، ځوانان، دا ټول دا بالاخره باید موږ سره جرګه شو او په دغه خبره باندې دا ګوره دې باندې لکه دا خور چې وایي چې دوی د ملل متحد ته شکایت وکړي. ملل متحد اداره چا جوړه کړې ده؟ هغه همدغه زورورو خلکو جوړه کړې ده او هغه د خپله هېڅ اختیار او صلاحیت نه لري. هغې ته که شکایت وکړي څه فایده کوي؟ هغه فایده نه کوي. دوی موږ په خپلو کې که یو موټی سو، دغه یو موټی والی موږ غواړو چې په دې یو موټي کې طالب هم را سره شامل شي. دې کې سره ځکه دا د ملک خلک دي، دوی د یو موټی شي، بیا د نړۍ سره همدغه چې زموږ سوله د امریکا په لاس کې ده، که بایډن و که ټرمپ و کار څوک و هغې سره خبره وکړي، بیا د ګاونډیانو سره خبره وکړي. زه یقین لرم چې موږ یو حل ته راوځو، یو حل راویستی سو او یو حل ته رسیږو. د دې نه په غیر چې موږ فکر وکړو چې د جنګ د دې لاره ده، د نه فکر موږ یو چا ته شکایت وکړو، نه شکایت زموږ فایده کوي، نه جنګ زموږ لاره ده. لاره زموږ همدا ده چې په خپلو کې د برداشت هغه ماده ځان کې پیدا کو چې خپل دا ورونه د هر نظر سره چې امي نظر واورو او امي د نظر د که نظر خی پاقی باندې عملو. ډیر زیات مننه عزیز صاحب. مهمانان عزیز، در این قسمت برنامه ما یک ابتکار در روی دست داریم که سوال از مقامات و جواب از مردم خواهد بود. گپ تلتان شما میتونین که باز از مردم پرسان کنین. اول بنورزایی شما کدام سوال دارین و میخواین که مردم براتان جواب بده در مورد صلح، مهربانی کنین خودتان انتخاب کنین. البته ما از مردم سپاسگزار هستیم. با همه مشکلاتی که متاسفانه در جریان دهه‌های گذشته مردم افغانستان دیده، هنوز هم به صورت فداکارانه در کنار دولت افغانستان بوده و خیلی تلاش‌های جدی در مسیر حفاظت از دستاوردهای 20 سال گذشته داشته بوده. امروز وقتی یک خانواده یک جوان خود در اردو، در پلیس، در امنیت ملی، در نهادهای حکومتی میگمارن و اجازه میتن که در خدمت دولت و نظام باشه، من فکر کنم این نهایت فداکاری رو نشان میده و آمادگی مردم را در قبال دولت. ما سپاسگزار هستیم از مردم و انتظار ایراد داریم. خود مردم براتون جواب بده. سوال مشخصی وجود نداره. ما فقط انتظار ایراد داریم که همگام با دولت افغانستان در یک همگامی و همصدایی میان دولت و ملت مسیر را در پیش بگیریم که به ثبات و رفاه آینده و به صلح دائمی در کشور بیانجامه و باور و اعتماد مردم بیش از هر زمان دیگر ضرورت که در کنار برنامه‌های کلان مرتبط به صلح افغانستان قرار بگیره. مننه. ولمی صاحب، د خبرونه په دې برخه کې د موږ نه وخت ده چې د خبرونه میلمانه به پوښتنه کوي او د خبرونه ګډونوال به ورته ځواب ورکوي. ستاسو پوښتنه که د زړه کومه خبره مو او لدوینه پوښتنه کوي. سلامت اوسئ. تموش ته معلوم ده دا ولس که ځوان دي که پخوانی ځوانان دي ټول شیان دوی ته معلوم دي، ولې ځینې کسان دي په هر عمر چې دي د اور په لمنه کې رالوی سوی دي. دا حالت ټولو ته معلوم دی. دوی ته چا څه نصیحت کولی نشي. دوی په خپله به پوهېږي. موږ نن هم چې راغلی چې مستقیما د دوی نظر اورو و خپل حقایق وایو. زما نظر یو دا دی، همیشه کوشش کوم اول باید د نظام ساختارونه جوړ شي، ورپسې به دلته کدرونه به وګمارل شي. ساختار څه دي؟ موږ یو نیمګړتیاوې په نظام کې لرو. اساسي قانون دلته وایي د ګوندونه دي. په ګوندونو کې چا فکر نه کوي. د 20 کال مخ 30 کال مخ چې یو سړی بیرېدلی تر اوسه بیر پکې د ما ویل چې ښه چې هغه وخت مور ځوانان ته ویلی دي چې پام کوه چې ونه وایي چې زما پلار یا زما اکا په
په دولت کې یا په کور کې دا وره 10 کال تیر شو شسو چې ته ځامن اوس وروزل دا ځامن باید په خپل تصمیم ونیسي کغواله چې دلته سو قومیتوب ونکي مذهب سره پسې ژبه سره سیمه ییزه ټول د افغان اولس په نامه را ټول چې دا ساختار دی ساختار کې په جرأت شامل شي ساختار و اوس چې موږ د امریکای په حساب چې خبرې کول چې سیستم لري هغه سیستم دی یو دیموکرات یو جمهوریت خواه دی که نور هم دی دومره هغه امکانات کم دي جمهوریت خواه کار کوي دیموکراتان کار کوي دلته په افغانستان کې باید وایم دلته زلورتیا چې د موږ اولس لري چې په جبهو کې وژل کیږي شهیدان کیږي ټول د سر نه تیر دي د وطن دپاره وای وطن جار دې سم اوس هم جار دې سم ساختار د سولې په لمنه کې راجول کوي خاطرجم اوسئ افغان وایم هېچا پوښتنه کوي ته په کوم قوم کې او په کوم مذهب کې مننه ډېره زیاته مننه اجي صاحب تاسې مهرباني وکړئ که کومه پوښتنه لرئ له ګډونوالو نه د سولې په تړاو ښه زه به دغه معلم صاحب چې د هلمند دی نصیر احمد دنه پوښتنه وکړم چې آیا موږ په خپلو منطقو کې دغو هلته حکومتي خلک هم شته طالبان هم شته او سره څټ یې کړه خوږ یې کړه سره خصوصا په هلمند کې ډېر سره خوږ کړه آیا موږ ولس خلک داسې کولی شو چې یا دواړو ته ووایو چې یاره موږ درسره نه یو او یا دواړو ته ووایو چې هلکه دا تاسو څه کوئ حکومت والا ته هم وویل جنرال صاحب راغلی دی په خپل دغه باندې په حملې کې سور دی او په هغه ځای کې بس نن مې دا وکړه نن مې دا وکړه او یا طالب هغه ځای ته راغلی دی وایي چې نن زه دا ولایت مې ونیو دا منطقه مې دا ونیول موږ ولسي خلک دې خلکو ته یو دواړو طرفونو ته یوه سپینه خبره څوک هم پرېږدي کم نه پرېږدي کولی شو که نه شو کولی معلم صاحب مهرباني وبخښئ دغه د حالات خو داسې دي چې دلته په د اول خو دا دي چې د هلمند کړۍ ډېره تنګه ده د هلمند کړۍ دونه تنګه ده چې تقریبا په 2 کیلومترۍ کې چار اشار نور اخوا ټول طالبان دي دننه حکومت دی اوس که چیرې ته د په حکومت کې خبره وکړې طالب دې نه پرېږدي که په طالب کې خبره وکړې حکومت دې نه پرېږدي مننه عام خلک ټول دغه شهریان دي چې وکړي څه اوس که چیرې یو ساحه خلاصه وي منطقه ډېره وي عام خلک ګرځېدای شي اوس عام خلک د په کور کې ناست دي مننه ډیره زیاته مننه ډیره زیاته مننه ما از کسایی که نتانستیم با اونا وقت بدیم یا سوال خود بپرسن به خاطر از ما بسیار معذرت میخوایم لتاسو کوم گردونوال چې پاتې سوي دي او د هغوی موږ پوښتنې وانخیستلې د وخت کمښت له کبله زه ډیره بخښنه غواړم او مننه کوم چې په دې خپرونه کې راسره وئ ازاده جرګه همدومره وه په دې خپرونه کې د مصالحې د عالي شورا مرستیال حاجي دین محمد په ولسي جرګه کې د خلکو استازی بانو شاګل رضایي او د ښې حکومتولۍ په برخه کې د افغان ولسمشر ځانګړی استازی نورالحق علومي مو میلمانه وو او دا چې د افغانستان له ګوټ ګوټ نه په دې ازاده جرګه کې خلکو ګډون کړی وو له دوی نه هم مننه کوم تر بلې ازادې جرګې تاسو ټول په لویه لاس سپارم ښه وخت ولرئ